زه جیل ته لاړم، ما ته تکړې وانه چې داسې ټولو ته تکړې واچېدې. د پیغمبر په شان کې ګستاخي شوې. ما خلکو ته ویلي لاسونه وینځئ، خو د کرونا ډر والا خبره به لږه کمه کې. ما یې سنت سمجھ کر هاتھو کې دی راکړه. که ته ماته وی او که نه وی، موږ تبلیغیان یو. موږ د روټې نه مخکې هم لاسونه وینځو، د روټې نه پس هم لاسونه وینځو. موږ پښتانو کې لاسونه وینځل شته که نشته؟ جدا خبره، تاسو پابندي نه کوله. خو جدا امریکي ډاکټرانو وی چې کرونا کې ډر سې هاتھ وکړو دویا کرو. هر سړی لاس وینځل دومره زور ورکړ، په چکدره کې د صابونو تباهي وکړ. جدا خبره ده، د الله نه نه یېرېږې. ماته پته ده دې وجه نه دا خبرې ما غلطې کړې وي. خفه کېږې مه، نه مې مولیانو ملګرتیا کړې. مفتي کفایت الله صاحب جیل ته دننه لاړ، چای خبر واغست جماعتی او قسم خبر نه واستې کاغذ کې. ما ته بار خوشاله کې صرف مال الله کرا کې، صرف ما ته وچه توجه. زه په دې خوشاله کې خو لږ زه جیل ته لاړم، ما ته تکړې وانه چې داسې ټولو ته تکړې واچې دي. د پیغمبر په شان کې ګستاخي شوې ده، د مسلې ګستاخي شوې ده، د مسجد او مدرسې ګستاخي شوې ده. ما چې کوم بیان کړ، هغه بیان داسې و چې سکول کالج یونیورسټي اهمیت میں بیان کر، مدرسې اهمیت بیان کر. سکول کالج یونیورسٹی مالا ڈاکٹر راکی، مالا انجینئر راکی، مالا پائلٹ راکی، پختنوں پہ جگڑوں کی پیچ لکڑی، مالا وکیلال ججان راکی، مونگ کے پریز نشہ مونگ ڈاکٹران راکی، دالاری کسی ٹولی گڑی وڑی دخی جو کزی گا مونگ انجینئران راکی. خودی عرص ساری ساری مالا مسجد کی بمسلح باندی امام پکار دی، امام روجانہ دا تراو دا پر دا قرآن حفظ پکار دی، او دا باطن اصلاح دا پر پیر و مرشد پکار دی، سنت و مطابق جون راشی رسمون ختم شمال تبلیغیان تما د دین حفاظت کی مال مجاہدین ما ته د قران تجوید خو مال قاریان ما د دوار ذکر کړی، اغه نیم ذکر کړ، دامن ذکر کړ، بیا می امتیاز ذکر کړ. اغه ټول دي کټکړي وساد لوپټي خبر راغستو، هغه خط خط دراهی له خپل بیان راغلی، دراهی د یو نرس بیان پاوښت ک نشتا. بلکې زما داسې خبره واخله چې په مدرسه کې حیا شته، او زه په حیا سره تعلیم ورکوم. زه دې ته هم تاسو د حیا په حیا انداز کې تعلیم ولې نه ورکې؟ زه چې د عزت خیال ساتم، دغه ادارو والے د عزت ولې خیال نه ساتي؟ وایا بیشک دې کې با عزت خلک هم شته، با عزت زنان هم شته، با عزت ډاکټران هم شته، با عزت نرسیان هم شته. خو خبره د مفتي سردار غلط نه ده، ډیر ځای پورې ورشه پایلونه ډک دي. باقاعده د پروفیسر خلاف پر سټوډنټانې سړکونو ته راوتي کنه راوتي؟ وایا ستا په پاکستان کې راوتي کنه راوتي؟ ما خو د هغه نرسیانو دفاع کړي، ما د هغې د عزت دفاع کړي. ما دا ویل چې په مدرسه کې حیا شته، او ما حیا ورکړه، او دا په عزت کې راځي. په عزت کې ځي نه، دغلته عزت ولې نشته؟ راهیله بیان کې شته که نشته؟ شته که نشته؟ لہذا په دغه مسلو ځان پوه کړو، او د ختم نبوت دفاع به کوو. ما مسله مخکې هم په کانفرنس کې کړې وه، په اسمبلی کې مفتي محمود صاحب، مولانا عبدالحق صاحب، اور هزاروي صاحب، غلام غوث ازدادی والا ناست و. خو د ختم نبوت مسله یو اجتماعي مسله ده. مخکې ته اخې علماء دیوبنده کارنامه ده، علماء دیوبنده. خو په اسمبلی کې د بریلی حضرات احمد شاه نورانی وو که نه وو؟ د جماعت اسلامي والا قاضی صاحب سنو، قاضی حسین احمد وو که نه؟ دا مشر د اے این پی والا د مشران وو که نه؟ د پیپل پارٹی والا بٹو وو که نه؟ تمام اراکین اسمبلی یو قرارداد پیش کړ، ویل کړ، متفق شو. هغه مخکې پیشه دستخط د بټو کړي، مفتي صاحب بټو ته وي وایي که نور څه دې نه کړي، کېدی شي دا دستخط د پیغمبر د شفاعت سبب او ذریعه وګرځي. ما دا انداز کې خبره وکړه، که د چا تعلق مسلم لیگ سره وي، که د چا تعلق اے این پی سره وي، که د چا تعلق پی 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 سره وي، که د چا تعلق پی ٹی آئی سره وي، چې کومې پاټۍ کې یا پکې چې کوم لیډر پسې منډې وخي وخه ورپسې خوراش، ما سره د پیغمبر د ختم نبوت په دفاع کې ملګری شي. ختم نبوت دفاع به ټول کوو کوو بے، ختم نبوت دفاع به کوو انشاءالله، مدارس به بادو انشاءالله، خانقاهونه به بادو انشاءالله. اور کم خلک د ختم نبوت په دفاع کې، ناموس رساله په دفاع کې قربان شوي دي، په هغه شهدا او د کور خبر به اخلو انشاءالله. د شهید ښځه به په لارو کوڅو کې ګرځي؟ د شهید مور به په لارو کوڅو کې ګرځي؟ اسنه چې کم خلک په اسلام په ختم نبوت په ناموس رسالت قربان شوي، او سبا الله تعالی چې ربا زه خو ستا په دین قربان شوم. خدای مسلمانانو سما د خزي خبر نه واغستي، شهدا او ورثه خبر نه واغستي. ختم نبوت د پاره کده سر زیراغي سر به ورکو انشاء الله، کده جان ضرورت راغ جان به ورکو. او